خان आवाज چې کوم دی الف خان आवाज په پاکستان تحریک انصاف د سایډ نه یا د مونږ چې کوم وومن وینګ د هغې د سایډ نه هم چې د حکومت نه دا مطالبه کوم زمونږ چې کوم مشران دي د هغې نه دا مطالبه کوم چې دې سره د انصاف وکړي شي. دا صرف زما आवाज نه دی، دا زما د کلي आवाज دی، زما د چارسدې आवाज دی، زما د پاکستان تحریک انصاف आवाज دی. مونږ وایو چې دغه دې سره چې کوم انصاف ته ورسره وکړي شي، چې کوم د دې سره تشدد شوی دی د هغې تپوس ته وکړي شي. والا دی چې د پاره ځان له یو MS پکار دی چې هغې کې ډاکټر چې کوم دی په یو ټایم باندې موږ سره په 24 غنټو کې صرف یو ډاکټر یو نرس موجود دی. په دې کې خو چې کوم دی دروازې 20 مریضان زه په خپله د هغه ځای یم، زه ګورم پر دروازې په سوونو مریضان چې کوم دی هغې هاسپټل ته راځي. دا د یو ډاکټر یا د یو نرس کار نه دی. دې لپاره چې کوم دی پروپر ډاکټرس پکار دي، پروپر نرس پکار دي، او دې لپاره چې کوم دی پروپر MS پکار دی چې دې چې کم په دې هاسپټل کې کم زغه کېږي یا چې کم کارونه روان چې په باندې نظرثاني کوي. دې لپاره او بل دا چې د الف خان आवाज چې کوم دی الف خان आवाज په پاکستان تحریک انصاف د سایډ نه یا د مونږ چې کوم وومن وینګ د هغې د سایډ نه هم چې د حکومت نه دا مطالبه کوم زمونږ چې کوم مشران دي د هغې نه دا مطالبه کوم چې دې سره د انصاف وکړي شي، دې باره کې تحقیقات وکړي شي. ولې چې د یو انسان ژوند چې کوم دی هغه د یو دغه نه زموږ دپاره د هر یو انسان ژوند چې کوم دی قیمتي دی. چې کوم ماشومان پیدا کېږي هغې سره ظلم زیاتې کېږي، دا زموږ مستقبل دی او دې چې کوم دی زموږ مستقبل تباه کوي. موږ غواړو چې د دې پوره دغه کې چې کوم تحقیقات وکړي شي او دې له انصاف ورکړي شي. دا هسپتال د پاکستان تحریک